دا یورور سوال کړی دی چې آیا خزه خاون له زکات ورکولی شي او کنه؟ الجواب خزه خاون له زکات ورکولی شي او کنه اختلافي مسله ده، خو اکثر اهل علم او محققین علما دا وایي جایز دي، او په دې باندې دلیل له صحیح بخاری کې عبد الله بن مسعود رضی الله عنه بی بی زینب رااله پر رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې و یا رسول الله تا د صدقې او د زکاتونو خبره کړې و او ما سره سرو ما د غي زکات ورکو فاردت ان اتصدق به، فزعم ابن مسعود انه وولده احق من تصدقت به عليه. و ما د ورکول جو ابن مسعود راته خپل خاوند یاد کوي غوته چې پردوله ورکنو مال یې راک او غریب چې ته زکات ورکه بهر خلکو لا نو مال را کما سره به خرچه پیدا شي. نو رسول سمو ته صدق ابن مسعود عبد الله بن مسعود رشته خبره کړې ستا د خاون ستا د بچي حق من تصدقت به عليهم ډېر حق دار دي. مدینه دا واضح شو چې خزه خاون له زکات ورکول شي، او دا یې د ساتي چې خاون خزه له زکات بإجماع العلماء لشور كوله ولي زكي چي پدي خاون باني د خزي د خرچه واجب ده چي د خزي خرچه کي نو دي چي د زکات ور کي يو هيله ده دا خرچي نه ځان بچ کي، او په خزه باندې خود خاون خرچه کول سه لازم خول دي. نو زکه خاون خزي له زکات نشي ور کوله، خو خزه خاون له زکات ور کوله شي. والله اعلم.